سلامونه او نیکې هیلې. په بلجیم کې څنګه کولی شو چې د بشري ویزې غوښتنه وکړو؟ په بلجیم کې د بشري ویزې د غوښتنې په اړه موږ لومړی ویډیو جوړه کړې ده. که چېرې تاسو هغه نه وي کتلې نو لومړی هغه وګورئ، بیا دا ویډیو وګورئ. د بشري ویزې لپاره افغانان د بلجیم سفارت له لارې غوښتنه کولی شي. دا چې بلجیم په افغانستان کې سفارت نه لري، نو د افغانانو لپاره کنسولي کارونه د افغانستان په ګاونډیو هیوادونو کې د بلجیم د سفارت له لارې کېدای شي، چې په هند او پاکستان کې د بلجیم سفارت له لارې د افغانانو لپاره دا کارونه معمول دي. د دغه ویزې لپاره غوښتنه ستاسې د کورنۍ غړی چې په بلجیم کې اوسي او د بلجیم تابعیت لري، په بلجیم کې سیاسي پناه او یا په بلجیم کې د اجتماعي کډوالۍ اسناد لري، دوی هم د یو وکیل لري کولی شي. که چېرې تاسو 18 کاله عمر لري او یا له 18 کلونو څخه لوړ عمر لري، نو د دغې ویزې د اداري لګښت لپاره باید 360 یورو تحویل کړئ. دا پیسې کېدای شي له دې نه کمې او زیاتې وي. د دقیق شمېر لپاره یې په سفارت یا په بلجیم کې له ښاروالۍ څخه پوښتنه وکړئ. د بشري ویزې د پروسس لپاره اعظمي وخت ټاکل شوی نه دی. د دغې غوښتنې ځواب ښایي څو میاشتې وخت ونیسي، خو دا په دې پورې اړه لري چې دا غوښتنه د چا لپاره ده. که چېرې دا غوښتنه د یو ډېر اړمن کس لپاره وي، نو ښایي ډېر ژر وشي، او که چېرې ډېر اړینه نه وي، نو ښایي ډېر وخت ونیسي. که چېرې تاسې د بشري ویزې غوښتنه قبوله شوې وي، نو تاسو ته به د بلجیم هغه سفارت چې تاسو ته د بشري ویزې غوښتنه ورکړې وه تاسو ته د ډي ویزه درکړي. کله چې تاسو بلجیم ته ورسېدئ، تاسو به د 8 ورځو په موده کې د خپلې اوسېدو په سیمه کې ښاروالۍ ته ورشئ او هلته به تاسو ځان په یو ادرس کې رجستر کړئ چې تاسو چیرې اوسېږئ، او له دې سره به تاسو ته د 15 سند په نوم باندې یو سند درکړل شي. کله چې تاسو ادرس د پولیسو لخوا کنټرول شي، نو تاسو به د همدې ښاروالۍ له لارې د پیژندپاڼې کارت ترلاسه کړئ، او ستاسو نوم به د همدې ښار د بهرنیو اتباعو د رجستر په کتاب کې ولیکل شي. که چېرې د بشري ویزې لپاره ستاسو غوښتنه رد شوه، نو تاسو کولی شئ چې په بلجیم کې د کډوالو د شخړو شورا یا RVV ته ورشئ او خپله اعتراض وړاندې کړئ. البته د دې پریکړې په وړاندې خپل اعتراض وړاندې کړئ. موږ د بشري ویزې په اړه بله ویډیو هم لرو، هیله ده چې هغه هم راسره وګورئ.